د سرتیرو وتل ښه ګام دی. افغانستان د بهرنیانو لپاره یو خطرناک هیواد دی. د امریکا پخوانی جمهوریتپال او د بهرنیو چارو وزیر جیمز بیکر له افغانستانه د بهرنیو سرتیرو د ایستلو په تړاو د ولسمشر جو بایډن پریکړه ستایلې. جیمز بیکر په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي چې له افغانستانه د سرتیرو ایستلو پریکړه یو زړور اقدام و چې باید ژر تر ژره عملي شي. د بیکر په خبره افغانستان د ټولو بهرنیو سرتیرو لپاره یو خطرناک هیواد دی او څومره ژر چې له دغه هیواد څخه امریکایي عسکر وځي د امریکا او متحدینو په ګټه یې دي. بیکر وایي افغانستان په وچه کې یو حصار هیواد دی، پیچلې لارې او درې لري او هوښیاران له دغه هیواد سره هیڅ کار نه لري. دا له هغه وروسته چې د متحده ایالاتو نوي ولسمشر جو بایډن څو ورځې وړاندې له افغانستانه د بهرنیو سرتیرو ایستلو اعلان وکړ او ویل چې دا پروسه به د روان 2020 میلادي کال د سپټمبر میاشتې تر 11 نیټې بشپړه شي.